نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين صدق الله العظيم. سورة البقرة اولنے پارا شپیتم نمبر آیت دی تدی رکو دمکی رکو سرارا بندو مناسبت دادی چپا مکی رکو کی دبنی اسرائیلو بد اعمال بیان شو پدی رکو کی ہم دبنی اسرائیلو بد اعمال او قباحتنا ذکر کی کلچی بنی اسرائیل پا میدان تیغ کیوں بنی اسرائیل تا دا خوراک بندو بسو شو چمن او سلواوا دا سور انتظام شو چوریزوا ندی بنی اسرائیل دا موسیٰ علیہ السلام نا مطالبہ اکڑا چمن تد ابو بندو بس پکاوا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب العالمین نا سوالو کو اللہ پاک و تو فرمائل چی دی کانی تا گزار ورکا دا دین بچینی روانشی او بی ودہو استعمال کی اس دا کانی کم کانی یو قول نا مفسرین دا دی چی دا حرکانیو چی موسیٰ علیہ السلام پی کپڑی اخودی وی او دیت روان شویو آغا کانی موسیٰ علیہ السلام سر دا کانی بہو دا سنور کٹا چوکور کانی دا دین با دولس چینی روان شو شپگ لاکھ کسانو با دا دین اوبس کر روزانہ دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ موسیٰ علیہ السلام سر حمساو مفسرین فرمائی چی دا حمسا دا موسیٰ علیہ السلام دا قد برابر ہو چا دا حمسا دا آدم علیہ السلام نا حضرت شعیب علیہ السلام تا ملوشیو او دا شعیب علیہ السلام نا دا حمصاب یا موسیٰ علیہ السلام تکلو شو او آدم علیہ السلام خان سردہ دا جنت نروڑو دا دی سر کے دو شاہونو نو بدی حمصابا دا کانے چھو دا یو گٹ ندری چینی روانشوی دولس چینی دا کانے روانشوی بنی اسرائیل دولس قومو ہر قوم تا موسیٰ علیہ السلام نشان دہی اکڑا چستا سد عبوز بدار چیو بل سر اختلاف ہونا تادا موسیٰ علیہ السلام معجزہ کانے لگزار ورکول او دا اغین بروانے دل او بلکن خلق تسکر دا شان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معجزہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا گتنا یو میرا اوبروانش بنزل سب صحابہ کرام او بس کرے چاہت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا گتنا وطنے دا معجزہ دیتو میرے چی خوراک چکار کوئی خبر فساد بنکر دی پدی میدان تیخ کیوں
علیہ السلام ته وی چې موږ ته هر وخت دا یو قسم خوراک ملاویږي موږ ته سبزی پکار دي پیاز پکار دي اوږه پکار ده مسور پکار دي دال پکار دي زمونږ دغه سبزی خوښ دي او موږ دې من او سلوا دا یو قسم خوراک بس نه کوو موسی علیہ السلام دوی ته تاسو ډېر ناپوهه بغیر مشقت تازه په تازه خوراک ملاویږي مفت کې هغه تاسو پرېږدئ او د مشقت بیکاره کمزور خوراک اخلي من او سلوا درته ملاویږي دا مخ نه دي بادرنګ اوږه پیاز دال دا غواړي کمزور اخلي او قیمتي پرېږدئ دا خو ستاسو ناپوهي ده خو زه چې تاسو وایئ بیا دې مصر ته ورشئ مصر نه مراد یا د فرعون مصر دی چې فرعون پکې اوسېدو د فرعون بادشاهي وه یا د مصر نه مراد وادي سینا او یا د مصر نه مراد عام یو غار دی چې دا خوراک یې خو دلته نه ملاویږي خو بس غار ته لاړ شي دا هلته ملاویږي پدې بني اسرائیل باندې الله رب العالمین ذلت او فقر راوست او دې الله پاک په غضب باندې اخته شو ځکه دې بني اسرائیل د الله رب العالمین آیاتونو باندې کفر کړ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې کوم آیاتونه کوم علامې او صفات هغه بدل کړ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چې کوم پیشن گویانې دي هغه دې ختم کړي بدل کړي چې د آخر زمانه د پیغمبر کوم علامې دي هغه دا نه دي چې د کې کوي او بل دا بني اسرائیل دا يهود دا ډېر سرکش دي په پیغمبران قتل کول تفسیر خازن او تفسیر مظهری لیکي چې بني اسرائیل په یو ورځ او یا پیغمبران شهیدان کړل او یا پیغمبران په یو ورځ او د دې قول مطابق دی بني اسرائیل په یو علاقه کې 3 قوم اوسېدل هر قوم ته جدا جدا پیغمبر و نو دی بني اسرائیل په یو سحر باندې هغه 3 پیغمبران شهیدان کړل د قوم پیغمبر بس هغه دې شهید کړ او د بل قول مطابق دی بني اسرائیل 300 پیغمبران شهیدان کړل دون ظالمان پیغمبر تا تسوي الله دین درته بیان خدا ظالمان دا بني اسرائیل دا يهود نو الله جل شانه پدې بني اسرائیل باندې ذلت او خپل غضب راوست نو دی به تر قیامت پورې ذلیل غټ جرمونه وشو یو جرم د الله پاک د آیاتونو انکار او دویم جرم د پیغمبرانو په ناحق باندې قتل کول د مسلمان قتل په 3 وجوهات باندې جایز ګرځي یو مسلمان چې بل مسلمان قتل کی نو د دې قاتل قتل کول قصاصا روا دویم یو مسلمان شادي شدا راولږي او زنانه سره زنا وکړي نو د دې زناکار شادي شدا سړی قتل کول رجمن جایز دی چې دی برجم شي او دریم یو مسلمان دی نعوذ بالله هغه مرتد شو دین خپل پرېښو دته مکملو شي 3 ورځې مهلت کټیک شو حسینا ورندی بیا قتل کړي ارتدادا د دې 3 صورتونو علاوه د مسلمان قتل په هیڅ صورت روا نه دي پیغمبرانو خو دې 3 جرمونو کې یو نو کړی او دې بني اسرائیل ظالمانو قتل کړل بل دې بني اسرائیل ته هم پته و چې موږ دا پیغمبران قتل کوو دا پناه حق
سے جرم نہ دکھر گورا بغیر جرم دردی پا خیال کم داڑے ظالمان نو اللہ جل شاہ فرمائی وَإِذِ اسْتَسْقَى او یاد دا وقت چه طلب دا اوبو موسیٰ علیہ السلام یہ قومی دا خبل قوم دا پارا بنی اسرائیل تنوبو تنو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نے سوال دا اللہ نے مطالبہ کہ چه اللہ زمان دے قوم دا پدی میدان تیف کیوبو ورکا فَقُلْنَا پس من ورتقوی اِذْرِتُ وَحَا پیاسواغ پدی قبل حمسا باندی الحجر دا کانی تفصیل سے کشو دا کانی دا سنة جو تفسیر مظہری و تفسیر خازن لکھی چدا دا سنگ مرمر کانی اور دویم قول دا چدا سنگ کدان دا دعا قول سلور گوٹیس کانی دا یو گوٹنا بدری تو انچینی روانی شو دا حمسا دا کم لرگی و دا دا آس لرگی و آس جنتی لرگی و دا دی حمسانو علیق و علیق موسیٰ علیہ السلام سر بداوا دا کانڈے ببدان سر کرزو چکل بود ابو ضرورت سو حمسا میرا واجولا شبک اللہ کے کسام بطر پہ یو رسول بس کرے پیغمبران معجزی نکانے لئے گزار ہوگا فانفجرت پس روان شوی من حد دیکاننا اثنتا عشرت عینا دولت چینی قد علما فتحقیق سر بیجند لا کلو ناس ہر یوی ڈلی ہر قبیلی مشربوں خبل زید ابوس کلو کم کم زینب ابوس کئی ارچا تخبل زید خود رشو چی بخبل منس کی جگڑی نکل دولس قوم دی او دولس چینید بر چاہمل اپن چینل کلو تاسو قری وشربو تاسو سکئی من رزق اللہ دا اللہ پاک دا رزقنا منو سلوہ خری او بو پسی دا غسکے ولا تعطو فی الارض مفسدین او تاسو مگرزی پزمک کی فساد کو ان کی فساد بنکوی خراج کاکوی پر جن کے لوگ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى او یاد دعوت چووی تاسی بن اسرائیل یا موسیٰ علیہ السلام لن نصبر علی طعام واحد منگ ہرگز صبر نکو پیو قسم خوراک باندی طعامون خود کو من او سلوہ لیکن یو قسم روزانہ یو قسم ندرتتی نوع واحد مراد طعام یو تی مراد بلی فَدْعُ لَنَا فَاسْتُرْوَالَ زَمَنْ دَپَارَ رَبَّكَ دَخْبَلْ رَبْنَا يُخْرِجِ لَنَا چِرَوْبَاسِ زَمَنْ دَپَارَ مِمَّا بَازِ دَاغِنَا تُنْبِتُ الْأَرْضُ چِزَرْغُ نَوِي اِزْمَكَا مِنْ بَقْلِعَ چَغَ تَرْكَارِدِ وَقِضَّائِهَا او بَادْرَنْگَ اُتَّرِيدِ وَفُومِ او قَلِيدِ یا اُگَدَ فوم کی دا علماء اقوال نے تمام خلجات جوار غنم غربشی داخلی یا امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرمائی دینا مراد اوگل بس دارا تراک چھ دارا تملوش وعدسیہا او دالو مسور دالو طول قسمنا عدسیہا وبصلیہا او پیاز قال موسیٰ علیہ السلام فرمائی اتستبدلون الذي آیتاس بدک غواری الذي غفراك وادنا جغدير کمزوری دی بالذي بمقابل داغی کی ہوا خیر جغدير بہتر دی اہبتو تاسو کسی مصرتا فإن لكم ما سألتم پس بگا یقین استاس دا پارا غچ تاسی غواری دا خوراکی میدان تیر کی نشتا مصر تلار شو وضربت عليهم الذلة والمسكنة او اہل شبدی بانی ذلت اور رسوائی والمسکنت و مختاجی وباؤوا بغضب من اللہ او دی لگیا شو مستحق شو بعذاب دا اللہ پاک ذالک دا غضب دا اللہ پاک پتیبان
بیانم بیشک دوی چی دی کانو ادوی دا بنی اسرائیل یکفرون بی آیات اللہ دی با کفر کو دا اللہ پاک بایاتن باندی ویقتلون النبیین او دی قتل کبھی پیغمبران دا اللہ پایاتن باندی کفر پخوام کئی پخوام کو اسم کئی پیغمبران پخوام قتل کل اسم قتل کئی دا نبی علیہ السلام دا قتل منصوبی بے کولی ندی اولو بغیر الحق پناہ قباندی پناہ قفواسی خود دی بخیال کم دو چه کردامونگا دا پیغمبران قتل کو پناہ ذالک بما عصوا وکانو یعتدون دا کفر چی دی کو یادا قتل کو بسبب دا دی چی دیونا فرمانا وکانو یعتدون دی دا حد نتجاوز کو ان کی